نن په خیسور شه د مو خور او مور تر وړي په دوایل نه بندې شه
پاکستان ادارے یو ای دارانا ٹولے ادارے دے پشتین سره کی مری وی اختیار کړی دو او ویل کای وی داسه مطلب یت صداي پشتین کمزور ای وتا ایل دشی کا پشتین بے غیرت ای ورتا ایل دشی کا پشتین په کلیف سے ورتا ایل دشی دا نه دے خلاص سوچتا ای نان چې څنګه دے پنجابی حق تا ای دا خاص زه حق لره پاکستان شه چترنګه بلوچای حق لري دغه سه پښتون حق لري چترنګه سندای حق لري دغه سه حق موهدای د پاکستان داری یا صد فدراسیون د موهدای د چړکړای همودای قربانه همو کړی دی افسوس چنن ریاست پسې وال سه واقعیا کیږي پولیس چګیږي پولیس قتل کوي پنجابای مړوي د پنجاب عوام چګیږي د پاکستان میډیا چګیږي اپ میڈیا شکا پشتین وی کا پنجابائی وی اے تو سے ٹولا میڈیا پا پسیوال ہوا کیا بندے جا خیزی اے مو پا خیصور شے پا دانا غاٹا ہوا کیا بلا نشتہ دائی لکا دے حیات سارا کیت شوی دو ممیش بندے پنجاب بھی سن لے آزادی پنجاب بھی سن لے آزادی پنجاب بھی سن لے آزادی میڈیا بھی سن لے آزادی پنجاب بھی سن لے آزادی بلوچستان بھی سن لے آزادی میڈیا بھی سن لے آزادی پنجاب بھی سن لے آزادی سر دمیج دے ڈسٹرکٹ پلیول چ کیما میڈیا دو تا خبر نہ کو سر دے نیشنل پلیول خبر کو دے قومی پلیول خبر کو چمیشتا دے کیم سوچ میرا وزین تا کیم خبر را چوی لگیا دو دیر خطرنوک حرکتی را کو لگیا دو کچر مو دے مو میڈیا دے مو ادارے مو دے پاکستان نکوش میر مو دے پاکستان گواندے ہیں حقوق مو تا نشی ملاو لیکن سرنگے دے لگیا دی میڈیا گولا چے سوال ہوا کیا پا پٹ چڑ کر پر پشکوی لگیا دو دمیج نارا تکبیر اللہ تکبیر اللہ تکبیر اللہ تکبیر میج عمر تارا ندائی تارا عقل مشورے نلاری خو افسوس تے پاکستان پاگا کسان بندے چے پاکستان چے پلے سے جڑا ہوئی اگر دا سوچ نکاوی چھ دا میٹ سکاوی لگیائی دا پشتین دا پاکستان سارا سورا قربانی وکڑلا او میٹ سکاوی سارا کاوی لگیائی مخشے درے چاور کلا مخشے یو مشر خبر کولا چھ کچھرے پا پشتین خاص کر فتح بندے چھ کیم جنگ او ظلم مشو کا دے دا دے دوسری جنگ عظیم پشکل چھ پیکے جویر نکو ننو این نسل اور چھ کیگی بغاوتو کاوی او دا پشتانا کوئی دا پاکستان دے ریاستنا چی دا مو میرے دے ویلے رانگے کڑلے دے مو کورینا دے مو جرے دے ویلے تبا کڑلے دا پشتانا کوئی نن زوا مشنون تا یایا چی نن آغا وقت رو غلائی دائی دا غا نوجوانون چا زوینا روچک دی دا پا دشی روچک شوی دی دا دے خپل حق پشتانا کوئی چی میش میلے ویلے رانگی دی میش بے گناہ ویلے قتل کیجی لگیائی دے ارمان لنے گوندے زوانون ویلے شہیدین کوئی لگیا دی نن چی چوک دے حق خبر کوئی آغا شہید کوئی لگیا دی دے تو دخش حداد دخش حداد دا چی چمر پشتین پاکستان شروع اترائی دے ٹھولتا یور دائی و انشاءاللہ نور و حروزی لگیا دی خو افسوس یو زل بیا افسوس سرائی آیا دے میش دے پشتانے لیڈرون تا تو سو ولر شکین استائی ولر شکین استائی چکا دا غنو جوانون وچت روی دا غنو جوانون تو شہدت پیر کو پانا بادور شکین استائی و پانا باد چھ سوکر شکین گی پیغلی رب نزل لنا دی آیا فیس کو کھا دو چیر چیر نن ریز دو نن وقت آئی دے پشتین سارا نن ٹیم دائی دے پشتین دے ہار لیڈر سارا نن وقت آئی نن مکا دو رچک شا رو افزا پل حقوق پل پشتین ورور پل پشتین خور پل پشتین مورت حقوق وغورا پل پشتین دفاع وکا
پل پشتین تا پاکستان پر یہ سچ پل حقوق وہ بڑا چھ نہ بڑے میرا بری وکا سیاسی پلٹے پریڑ دستائی سیاست پریڑ دستائی چرے چمچے گرے کا ویستائی چرے گرد کا ویستائی تو خویائیں چھ بڑو توب شیری کے سب جانا سب پتا سے لیڈر ٹیم ڈیر کام دائی مگر یہی چھ ٹیم شارٹ آئی زو پلے خبر ختم ہوا زلو خمی ڈیر سمی دی چھ ڈیر سمی در تاویلی ہوا آئی خو افسوس زو ہمیں تو ساگوندے شانے جذبہ روشی چھ جذبہ شان بے خبر رو خیوی ریشی کسا غلطی رو خشبی تو کسا مافی گوڑ دکی اندر زوانو ننا ہے پاکستان ننا پشتون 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 جانان امریکہ پوتے کیجے دا میں عدد تائی نرستر کے طور اوما ماشاءاللہ داوہ ندیم دوست دیرے خونداورے دیرے زبردست سے خبریں وکر لے پدال آباد نمیشو درین وشار آیاز کا کتا بلین آور کا وجد آئی روشی لخبل خیالات ازار وکو آیاز کا کتا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چونکہ دل منزو وقتا شارٹ ٹائم دائی میرا بانی ہو کہ دا غر غر پیوی طرف غن بر باند کئی چیز زیتی پایا دا ویلوڑا بی پینز منٹا جدا غر غر نوی چی مشتوز دا خپلا خبر سر او ورمی باندیا کے باندیا کے خلا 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 صحیح خبر ہے تو باندیا کے زوداز دیتا ہو یا شپ کوڑی ووال شوال خاموشی میں اختیار کرا چی دے سٹیٹ پالیسی دو خیر چی سٹیٹ بچی مارے میں پریش والے خاموشی میں اختیار کرلا چی پاکستان بچی دے سٹیٹ پالیسی تو کانی سارا پیدی ہاں چی چوک دائی چا سیخ کڑائی دائی چوک اٹرین کاوی او چوک تربیت ورکاوی چوک پیسے ورکاوی او چوک اسلاح ورکاوی دہشتگردی کا چکالا جی ایس کیو جی ایس کیو دہشتگردوں کا چکالا جی ایس کیو جی ایس کیو بے جنوزی شخص والا برداشت میں وقت دے سٹیٹ پہ خاطر بندے پاتے خام بانچ والا برداشت میں وقت پڑرام شوہ تیلے دل برداشت میں وقت پخرس سورش والا برداشت میں وقت مخ میں پموبلل بندے تورش برداشت میں وقت سار میں کنڈائش برداشت میں وقت پسار پر میں گاز دے گیس والا غبارے وہ تاڑا لے شوالے پخرا دے پوسا برداشت میں وقت چسٹیٹ پالیسی کو سٹیٹ کنڈے میں وہ لیدل برداشت میں وقت یتیمون میں وہ لیدل برداشت میں وقت سپنجیری میں بے سہارا وہ لیدل برداشت میں وقت خواندیا مانیا میں تر کراچائی پر پترہ پہ بندے ولی دلے دار پہ دارش میں برداشت میں وکاں سپنجیری میں پکا مرینہ توی شوال برداشت میں وکاں وڑو وڑ کی میں سلابے ہی اوڑل برداشت میں وکاں الوجہ تندے میں تیرے اکڑے برداشت میں وکاں آپ لور نکا کور چرتا جڑ کرائے وہاں چادمو آبائی جاگیر وہ پہچان میں وہاں آم ملیامیٹ ولی دا برداشت میں وکاں حاج تراؤن وہاں یہ مور پلور کبرستان تالوڑا یو کلومیٹر لرے خرپڑتی کی ودارا والا چھے دخ جنا پاتے خاورتا والا شیم موے چھے دے سٹیٹ پالے زیدو سٹیٹ دے مودائی سا دے سٹیٹ یہاں خیر دائی برداشت ہو وکا کپا مو بندے مطاب دا دائی پاکستان باج کیجی برداشت ہو وکا خدا سے نو سائی چھے دے مو وہی ذات تا ہاں پا دے والا رو وڑی شیم دا پاتا پیانوار ہوتا چھے دارا میں دی ذات اشمانیے پاشتین لو ہر سے برداشت کاولائی شی مڑو در وہ باکشی میر ڈنگاولو در وہ باکشی لوجہ تندو کابیلہ کو در سرا خود شکلا ایزاتا گوتے ویرے وہ کفر تادر تا گاڑی جی ننڈیرا دے غام ریز دو یقین وہ مانای چیز راغیزو مارے میں گاڑے ہو داری چی دے اوڑانگے لونے پدا سے حالات کشے چھے جنہ ایورور یہ لار بار پکاٹ تیر دائی دے پاشتانے پسار بندے شہید شوائی دائی
دوبیاو دا ځوانون ته اپیل کوي چې ادم تشدد نه چار وخلی چې تشدد اختیار نه کړي د امیر په تور سارای شه دارا برداشت آی محترم ځوانونو نه نن د کاغرات و نه کوي موږ خپل سپینجیری نه ګیلادو دا چار نه توس نه دو دا د میږ حق و چې میږو پورته شوی وای میږ غیرات کړی وای میږ دغه مندوره تا چوپ کړی وای په مولاد څه چارو پسې تلیو آفرین دې توس په جذبه او په غیرات باندې توس په ایمان باندې توس په کردار باندې چا دې سپینجیر یا چار توس در وخواستله نن زه په ایمان درتایم چې په دغه ملوړي باندې شرمېږم په دا خبره شرمېږم چې زه نن په ډېر وخت نه بعد مطلب ده چې دا تا ویلوړي او پښتونه ته هغه خپل فریاد کوم چې په میږ څه تېرېږي محترمې کومینه په شهیدون نه ورکېږي کومینه په شهیدون باندې ابودېږي یا دغه سره جذبې پورته کېږي د هر پارتي کې شته نه په شي غور ور په کین ور دا پښتونه دي چې جې اسکو تا در نه وتلی وي ته خپل مې اروي کې مون نه دي لیدلی و مې ران سټیټ بیس ته هندر نه وتر وي تور تا ول مون نه دي لیدلی دا پښتونه دي دا پښتونه دي چې رنګ ټکړه ټکړه کوم دا پښتونه دي چې انګريز ته شي کسته فاشور کړای وو دا پښتونه دي چې نن امریکا تو د سوري نه کو چې د خدای د پورا لیارو ته وګړه و مې بوسا ما کا خو ژیره مې ولی دلې باجوا شده لی دلانی پیجانه می یه باجوا ماجوا دهشتگر یه باجوا ماجوا دهشتگر نگا پوره با پوره دهشتگر نگا پوره با پوره دهشتگر اوز نشتا یا نمریستا نجه دهشتگر دیه پیشه پیشه وای دیه شیور درشم شیور پشتین درشی جیشوک شو بیادا پشتانو بی تو نوی دا پا کسام سرا در بایایی ها دی اخپل پشتانو دی ورده دی تشتانا می گیلا کیجی سورا چه پشتین دی ورده ولاده دغنا می گیلا کیجی و دا کرد ورده تشتانا دی توش من غوده تو دی پورا لگی آیا زون په وزنه تو بچکا وتا مې افساری ته مې په شامه روزي کم اس کم ته هلش کی نرمی رو سره کوا زیو تای ما کوا د پنجابی بولا مين چې دا وکړه د غاډې را غدار ہے غدار ہے یہ کیوں کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے یہ کیوں کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے ایوا خبر اخیری در تا کوم د هر پارٹی کی کوشش دادای چې تورات میر یوتای ور سره و کی پښتین جذباتی کوم دای په مخ ور منډا کو دا د منډا کا ول دی نه دای ویل چې نن بشتاره لاګیږي یو وخت دا تاسو راوندای چې پنکی زور راتای کا کلا د بشتاره وخت تر شپ پنکای لا زوري نه و پښتم شو بیا میر تر تامخ شوی تو زور په سی وای یو تر وای میلی چې کوم دتا کی اے خدا را صبر وکړه دا برداشت وکړه او یو خبره درته کا کسای چې د ورده سوس کینه ابل اوریا د قیصوره یو مشر ډیر لوی خواند روکا چې یو وویل نصر الله مشر چیف اف وزیر دای چې ځوانونه دا مې یقین نه و چې تاسو د ټینکو د میزایل نه مړه کړه د ورده سوس کینه د مړه کړه خبردار خبردار زته ژاله نه پریش دا ورخه مامولي شای دای یو چې پک د داز نه نه پاریږي زدی تی خبره بند کوا اونه چیل منزر تیم دای بی اونور خبره کوی منظم پرجوش او که حوصله سارا مو
وہ مشر تھا وہ علی وزیر تھا پر میٹنگ سے باہر آتا دے شمس پکور شول چورارا تنظیم جوڑاول ڈیر آسون شاید آئے خو ادھر منظم کاول ڈیر مشکل دی تو شے تورا پر تنظیم رواستہ آئی شے تورا منظم کے دائی شے دانا دے تنظیم گاٹا دو پتا بندو عمل سر کی کانا آدائیو شیر بندے زیتی ختم کہوں باجوہ تیرے آرمی کا عجیب دستور دیکھا باجوہ تیرے آرمی کا عجیب دستور دیکھا قتل کر کے بھی پوچھتے ہیں یہ جنازہ کس کا ہے کتا جان دیر خوشی درانی خبر وکڑ لے دوارا نہ خود تنگ نوستان نسی نہ غن چکستان پیتل اس کلا جان پر میش باشا شل کلا جان پر میش باشا تے ستر سال نہ دے سٹیپ پلے سلن دے میش داز منتر گا بھی کلاک مدے رستا کلاک نسی نہ چکت بات والا سنا زندہ بدل بدل آباد دے میش دے ٹانگ درون مشار شر نواز مچل خیل تا زخواست کلو چو دائی کے جذبات میں باکے خبر توستا وکو دوارانا چو تانگ نش استائی کلاک ودار استائی اول بیا شر نواز مشر پر اتاگنا مخشد رین آرے لارو پر یا خوار اوز نشتا لارو پر یا خوار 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیزانو پٹولو نخو اول ز دے چغمالی نراغلو ملمنو او دے ٹانگ چی چم راہ کامون دی کم سد دی کم بیٹنی دی کم کنڈیان دی کم مروت دی کم سریکیان دی او کدے ٹانگ دے سیٹی لوکل خلق دی او دے ٹانگ دے صحافیانو دو ٹولو زڑے لکو میں شکریہ دا کواں عزیزانو چتا سو نن مر سر پتہ احتجاج سے شرکت وکڑ لے عزیزانو دا احتجاج نن صرف پٹاک سے نہ دا دا پٹولی دنیا سے دا دے پاکستان نہ علاوہ پسلور دیس ملکو سے دا احتجاج پشتنو روان کرے دا دا صرف دلتا نہ دا احتجاج چی خالی پٹاک سے دا دا چو لور دیس بارہ ملکو سے چکم دا احتجاج روان دا عزیزانو نن آگا وقت ندا چی پا جنڈولو بیاندے چا حملہ وکڑلا او دیتای خلق نو ور خبر پا مکین بانے بمباری شروع اے جنڈول خلق نو ور خبر پا میرانسا بمباری شروع دی بانو خلق نو ور خبر انشاءاللہ نن منظور پشتون پشکل سے مستخدہ دا سی مسیارہ کرے دا چی ہر دی پشتون پا کم گچے دانن مزہرہ لگا چیز دے پارا دا دے مجھ یو دیر گران مل گر ہے چنوم یہ ابراہیم و او تخلص ارمان و پکام لونائے و دے لرلائی دے افسوس خبر دگا دا عزیزانو دلتا پا پسپینو کالوش ہم پولیس والار بھی او پا وردیش خو والار دا عزیزانو کتاسو یاد بھی افتہ مجھ سے پلورلائی سے پا پولیس لین باندے خود کا شملے وہ سولے جس کے پیچھے وادی ہے جس کے پیچھے وادی ہے پا پولیس لین باندے دو خود کا شملے وہ سولے اور درے گھنٹے چلور گھنٹے آگا جگرہ شروع دے پولیس دا آرمان لونے سرہ دے ملگرو لور سیاسی خلقو دار چک سول او دے آگے دیشت کردے آگا دے پولیس دے مارک باندے درنے ورکڑے لگا دانن چی تاثر وزلیو او زلانت وائن پتہ گئے اس پی رزدیل باندے
چه ده چه ده بچی ده پارا دیره و تلیه و ده ده یو میجر خنزیر پا خلی بانده املا پا وکڑلا او پا کندو کندو پا لطولو توی دا سره شیر شیر نمتا دلتا ده اخفال پولیس را هم ده پشتنا کهو چه ده دلتا ولاره پا سپینو کالوشه پا وردهشه هم ولاره تبا با ده ده دخ کالج والز دلیل میجر تا توایی چه پا دوگو بانده تا تشدود کوا آیا تاسو بای کوا تاسو با پا دوگو زوانانو بانده گولای چلاو پولیس ده جواب راکی پولیسو دو پا کسان سر در توایو پولیس ده جواب راکی چه کچیره ریاست دار رویا ٹیک نکرلا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چه ده پشتون کام بای پاکستان بای دنیا کنگری بای پاکستان نئی پاکستان والی دنیا لے لگتے ہیں پاکستان آئین منی زدا جرنیل منا چه دا دی پاکستان آئین نمانی نزا باجوا منا و نزا پورا منا نیل آدی سپریم کورٹ جج منا نن عزیزانو چه پا پنجاب چه یو ام غام رسی چیف جسٹس سکتی سو موٹو ایکشن واخلی نن دی موش دالا نتی عدالت ہن چپتا وزون اے بندی استر دی بندی نن دے ملک دے صدر ہو کھلا ورا گلے دا پاجوا مجھے تا صبح اتنا دودھ لیار نہیں اختیار ہو مجھ سے رائے دیر ظلم کرا تھا جو ارمان ہی نہ مر کرا اما دول سو مشران پٹار گیٹ کلنگ مرک کری تھی اما یو نیم لکھ کو رونا رنگ کری تھی دو یو نیم لکھ کو رونا ہے ٹیرن کا در وڑی تھی یا بدا تے پاسران ہے نجی لمانا چیارا تے با باس لینے ان مار من کرے سبا با سمی مر کی سر نواب کو مر کی بزرے ہو پی ٹی ایم ورکر بتا مر کے کو قسم پا خدا جی پا بنگال سے خود پتلون پاتے ہو چکل کا بدلا دلتا بدلا کس ہے پرو دی پسا بدی کس ہے انسار بدی کس ہے دلوی وشی حساب بدر نہ گوارو یہ جو قتل عام ہے وردی کا یہ کام ہے وردی کا یہ کام ہے اس کے پیچھے وردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے عزیزانو چوبرا جی ٹیم مشر ور کرے دا منظور چے کچیرے دگ ایس پی دے پرچا ور نکڑو دے ون نیولے دنن اتجاج نہ بیلا وا منظور پشتون بیا اعلان کئی بیا بہ دا گس مج اعلان در تکو او روزو با روزو با کنے برو تو نسل تا دا میڈ ور نسل ملگری ہنستری دی تاسو بیا ڈیرا شکریہ عزیزانو اوس موږ خپل احتجاج ختم کو تاسو ڈیرا مننه خو زه یوه خبره ورته کوم چې سایل صاحب یو شعر دا ختم اعلان وکړ ختم او موږ بدلتا ختم کو په تک ګرون شي جمعه په ورځ پتین ورځ ته جمعه په ورځ ته جمعه مانځ نه باد چې لکه درې بجې دلتا په تک ګرون شي په موږ د قران ختم کو چې چمرا هم ملګری راځي آج به رې سي دلتا زه د سایل ته پر شیر سره د خپل خبره ختم وو چې وستا وستا خو وسو کا چې ورک مې کې وستا خو وسو کا چې ورک مې کې زبا زان پیدا کما پختون بشم زدا محبت دا گلو تخمیم دا خورم افرین آرز رغن بشم ماشاءاللہ دا دمی دا تانگ مشار شنواز مچن خیل وجہ دیرے فندہ ورے رس برداست خبر ہے
لکه شنواز دا خبره وکړه د قرآن ختم ان شاء الله جنیل منځنابات په 3 بجو په ارفان پارک شه د ارمان لونی په حق باندې ان شاء الله مستو قرآن ختم کوي ته څومره عمل غره رتلای شي او ان شاء الله غوډر فان وکړو او ارمان مشین اچھا کستای د منظور پښتین ملاتړو غونډه کې وستای منظور پښتین ملاتړو غونډه کې وستای د مستقبل په خاطر د روان نسل په خاطر د خپلواکۍ په خاطر پښتون تحفظ مومي پښتون تحفظ مومي پښتون تحفظ مومي یوزن کا ورتا ہے عبد الرزاق لمیجی تو ہمارا ڈیپٹ انائی تھا کچیرا چاتا ملا شوائی بھی نو اگادا کوشش کو کچھ دل دا مستر ورا صاحب کا سٹیج تھا عبد الرزاق لمیجی یو منٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا خاص میں ہوتا ہوں سالوم دے دوں وعلیکم السلام صاحب سے بھی پرداس زبان اون بول دے یہ سو سے جرا مس پر اج موڈرا خارج ہو دوں یو ار زندگی نہ ہوں یو ار از یو میں نہ کیا نہ ہوں خو غیرات پښتو د څبل سای دی منظور پښتین چر وڅلا دی منظور پښتین دا د دغه قوم چې کی مازو ورو دې دغه په هغه ډول وڅلا چې دا د اولی دی خفاکی دی هم او دې زبر اولی دی او دې دغه چې کی مازو هر شي تابا دی یو مو د کو د خپل څخه قدر تا چې وڅلا څخه چې لا ودا مون بولی دی سارا داس نا سدائے خالی جی پاس ہوس والا خبر اللہ پاک یائی چہ انسان غریب خو موکڑے خو بے غرات تا ساکل لے پسنا بے غرات تو ما کا غرات تر وخلا غرات تر وخلا غرات تر وخلا تیرے غرات پہ دیکھ سے غرات تر وخلا اور کا چہ غرات تر وخلا سے بھی ایسا غیر ما پی در خواہ ہو رہے ہیں دعوی دنیزو سپنجرہ وڈے رخواہ خبر اکل لے لکہ توستا پاتا دو دوتر خبر اوزاوا کو ارمان دا یو سوچ بو دا یو مدرسہ وا دا یو یونیورسٹی وا ریاست دا نغوری چې په پښتنه شه قابل خلق تکړه خلق دا خپل وطن ته چې کیمه دغه سوچ کیمه خبره راونه کړې دي هغه دغه نه برداشت کوي او دا بار په کچاره شه چې څومره په ګناه کې جون دي و اې شنې هدي کلیر هدي لاس لاس ورځ یې کې شوې دي او دغه بیا هم بار په جلینه شه پروت دي خبر نواز ضروری خبر ہے رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو انصاف دو انصاف دو حیات خسر انصاف دو انصاف دو حیات دو انصاف دو انصاف دو انصاف دو حیات دو انصاف دو انصاف دو انصاف دو حیات دو انصاف دو ارمان تیرے خون سے ان کے
پدان آباد آخری سپیچ پان آباد و شن نواز دمیز در تاک دمگ پی ٹی ایم مشر دوی خبر دو تاکو زب پدان آمخش دمیز در دبار جرار بطلی تر زخواست کوا جدای رشی در تاک پی ٹی ایم در ریڈی آسیت لاری اگا تو سخبل خبر آوکو پا وردوک شو چم جی چم جی چم جی چم جی